مومنون مکی صورت ده حضوران 74 ده سلور او یا پس صورت انبیاء نازل شده ده او ترتیب کی درشتم ده 23 نمبر پس صورت ده حج نلگول شده ده ربط ده صورت ده مخی سر پسو وجود ده یودا چه مخی صورت که تخلی بیان شوه یعنی خراب صفات داغی نزان خالی کولو تو بدی صورت کے تحلی و تحلی مزین کل کالی دار کل چا خطی بیان دا خو صفات ہو چی دادان کرا پدیدان مزین کا پدیدان کالی دار کا دیو اجنیر پسی راڑا مخزور کے تخلی و دا خیٹکے خالی کے دل دا غلط صفات ہونا یہ صورت کے تحلی و بغیر ٹکی خیم یعنی مزین کل خیستہ کل چا مخ کی صورت کے پاک شوئے دا گندو صفات ہونا شرک ہونا نو دی صورت کے خطی پات بیانی کی دا پتان کراوالا دیو جنور پسی راوڑا دوی موجا مخ کی صورت کے رد شرک فیلیو دی صورت کے اثبات توحید بالعدلت سلاسا و دری قسم دلائب سر دیو جنور پسی راوڑا دری موجا مخ کی صورت کے آتنا مرد تالیس کے ہوئے چو مولا توار کما بیا تبا کما نو دلتا دی امت چی مال دولت نباد بے بیا تبا کم دا مخ کی امتونو بیان کرو 48 کے نو دی طور کے دا دی امت دا مالدار چی مال دولت ور کما آبیا نسمی گنو بیا تبا کم دی وجنور پسی راڑا بلا وجہ مخ کی طورت کے آت نمبر 72 کے چی قرآن بیان چی نمنکرون دا مخ روان چی عاملہ کئی پا قرآن والا دی صورت کے آیت نمبر 104 کے ذکر کئی چی قیامت کے بولوں اللہ شکل روان کی تلف و جوم و نار نامخ بے روان شی دیو جنہیں اور پسی راڑا بلوہ جا مخی صورت کے آیت نمبر 5 کے دے انسان پیدائش بیان کو دی صورت کے آیت نمبر 12-13 کے فائبان لوگوں زیاد وضاعت ہو دیو جنہیں اور پسی راڑا شپاگم ہو جا مخی صورت کے آیت نمبر 77 کے ہوئے چھ وفعل الخیر دا خیر کارنوں کے اندی صورت کے کامیاب بشئی اندی صورت کے دا خیر دا کارنوں بیانو چھا سبب دا کامیاب ہے اول کے دیو جنور پسی راڑا وم ربط مکی صورت کے نولسم کے ہوئے چھ حازان خسمانی دا دوڑا لی دی یو ڈال دا حق پرستو انور ٹھولی ڈالی یو ڈالی دا دا حق باطل پر اختصم پی ربیم اندی صورت کے دا آگئی مثال نو دا نوح علیہ السلام او دا مخالفیون دا عادیان و سمودیان دای دا دا حود علیہ السلام او صالح علیہ السلام مخالف دا دشمنانو دا اگر بیانو چه سنگ بے جگڑ کل دا سی دیو جنور پس سر آڑا آتم آجا مکی طورت کے 42-43 کے ہوئے چه دا انبیاء و تکذیب کئی خواہ مختصر ہے دلتا پائی تفسیر ہو دیو جنور پس سر آڑا امتیازات دا صورت صورت ممتاز ہے آیت نمبر 12-13 مانے چی پڑے کہ دے انسان دے تخلیق بیان کرے مفصل دویم امتیاز صورت ممتاز ہے آیت نمبر 50 مانے چی کہ زائد بی مریم عدیسہ دے پیدائش زائد بی مریم نا آگے بیان کرے ذاتی قرار ممائین بل امتیاز درے صورت ممتاز ہے 104 مانے چی تلپا حجوم النار دامخ بیو پڑتی گی صدرم امتیاد صدرم امتیاد بعد نمبر 20 بانے چاہے کہ دا زیتون دا فوائد و بیان اکڑ دے بل امتیاد پینزم صدرم امتیاد دے پاید نمبر 71 بانے چاہے کہ داری چکا اہل حق دا باطل پرد و تابیشی بیان دا مسئلی فریدی نو علم متباشی بل دردشان نشتے شپاگم امتیاد صورت ممتاز دے پاید نمبر 108 بانے چی جہنمیان تو بالاوی ایک سوفی کرش اس پو
بل دا شان نشته مقصد صورت اثبات توحید بالعدلۃ الثلاثه اثبات توحید کای په دریو قسم دلائل عقلیه نقلیه وحیه سره عقلیه نقلیه وحیه تاسو لستو بیان په اصولو کې عقلیه چې عقل منی نقلیه چې نور کتابونه د پیغمبرانو په تور نقل قران کرا دی وحیه چې الله په خپل رغی ویلی مختصر خلاصه اول آیتونو کې الله اوصاف المؤمنین بیان کړي ترغیب ادا حکم د دنیا ادا آخرت ذکر کی آیت نمبر 11 پورې بیا د آیت نمبر 12 نه حالت د انسان په طور دلیل نقلی ذکر کی چې دا ته او تر آمده سوای نه دی خدا د حالتونو د مور خېټه کې بیا د آیت نمبر 23 نه دلائل نقلیه تخویفات وغیرہ شروع کی قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب دی مؤمنان ایمان والا خلق نو الذین یا خدا چې کامیاب مؤمنان هغه دی یا د الذین مؤمنان د مؤمنان صفات ذکر کوي چې مؤمنان بدی ته وایي یا دا چې کامیاب مؤمنان از خود خلی مؤمنان دی نه کامیاب مؤمنان هغه کسان دی فی صلاتهم خاشعون دوی په خپل لمونځونو کې یریدونکي د الله نه خاشعون ابن جوزی مانا کوي سعادت المسیر کې چې د ابراهیم نخعی رحمت الله د مجاهد نه چې انه سکون فی الصلاه خشوع چې په موس کې ډیر لا چې دل را چې دل لا سوچتور او چتول پکې نشتا دارنګي تفسیر ابن عباس رضی الله عنه هغه معنا کوي لا رفعون ایدیم فی الصلاه رفیدین بلکی پر موسکی اندار دیر لحسون محسون چطو اللہ پکنی اشاری بنا کئی مسلم شریف کی روایت راضی مسلم شریف کی چی نبی علیہ السلام موسکو رتو اور خلق اللہ شدو نبی علیہ السلام مالی اراکم رافی ایدیکم کانا ازنابو خیل شمسن دا تاسو جوړ کړی چې رسولان له اسونو په برکت ته کوي ته وایي چې دا د سرکشه اس لکې دي اوس کونو په صلاتې موږ کې سکون کوي خدای خدای ډېر ما له اسونو مو چته کوي کدو کوي غیر مقلدین وایي وایي دین مراد هغه د اول کې یعنی اول کې چې سلام به جار واسه دا لاس به داسې کوي وایي غنه اغه د پر ور پتی بلدیسته دا ادي چې کوم نام په دغه را پهل دین باندې ده خو شه تر په دین خاصین څوک دي چې په موس کډیر خو دي را خو دي نه اته دین ته پوس کا ته چې در په دین کې کنه خیر دوا پر ولن ته پوس کوم مو چې ولن نه را په دین خو مونږ هم کو کنه مونږ را په دین مونږ کار نه کو مونږ را په دین کو ا بیا مونږ را په دین نه کو دا شان خو شه خدا اور امبیر پہ نے جمع کو نو اللہ اکبر و گن لگو تی وڑے داوشا او چے تو در کون تو رو چتے گے نو تو ایسا می اللہ لمن حمیدا ہا نو در پہ دین چے تکے دل تو سوائے اللہ اکبر وے امبیر پہ دین کہ ہوتا چے اللہ اکبر کنا لیکن کل چے تو رکون رو چتے گے نو تا کہ اللہ اکبر تو ایسا می اللہ لمن حمیدا نو دا سمع الله لمن حمیده تا در رکون در اوچتی دو پاروی که در پایدین در پاروی و آخر را جواب پر ولی نم تا پوز کوا جگر نکو باس نکو خواهیتا چه کلا بیا رکون چه کلا رکول زی نو رفتو الله اکبر رکول زی دو الله نو چه در پایدین که دا رکون تا پتلو در پار الله اکبر که و که در پایدین در پار که خیر همه پوی که کنا زمان کو چې الله اکبر او نور په دې نو کو الله اکبر نو موږ دا لاس اوچت کو تر الله اکبر مو ته چې سمال پړو بیره کات کې فاتحه وای او ور بیا یو سورته وای درې اتونه او کول ان ته رفدان کې کنه وای وچا ما ته دا کرا فیدان د فارس وای دا الله اکبر تیر رفدان لوي کدا رکو لوي خیر ما پوهه کنه وای چې بیا اوچتېږي نو بیا مرفدان کې کنه
بیا دا رفعدین دا فردستو آئے سمیع اللہ علیمان خیمد دیلوئے کہ دا رکو دو چتی دو پارو آئے خیر و احسان اگر میں پویا کھا خیر دیں وائے پا دویم رکات کی بیاوالی نکے پا دویم کھو نکے بیا کنا پا درم کھو نکے ابل وار رفعدین خو حدیث کر آگلی چی پا سجدی لبم نبی اسلام تو لکس عمر رفعدی نکر دی سجدی لہ سجدیم جروتی اون بیول نو تا پا سجدہ کیوال نکے وائے ویا منسوخ دی و دام منسوخ دی کنا دام منسوخ دی یا خوی دی غاڑی والا چی دی غاڑی منسوخ دی دی غاڑی چی آخری چی منسوخ دی بیا پا دیکی اور ان بے اللہ اکبر اگر ہم رفعدین منسوخ کے یا دا آغاڑ راو اخلا دا آغاڑ منسوخ دی سجدی والا دا رکو دا پکی منسوخ دی خانا دا یو پکی پات شد بس پوشی پا خبر آمان پر رولای من جگر مگو سرسل لکھو پویاوے دا کامل و ممنانو دا کامیا و ممنانو صفت ذکر کرے چی ہم فی صلاتی مخاشون دا پخپل و منزلو کی دا خوشو کئی دیر عرکات سک پکی نکئی خود را خود نام والذي يوصف بين ثوب والذين وكثان دي هم عن اللغو جيد هر يو باطل نہ مخڑن کی لغوا لو لغو شرک دے پر لغو کے لغویات کی غٹ لغو شرک دے ہو جی اباد خلو کی لغو نہ مر ڈول سنگار گانا بجانا گانے بجانا مخڑئی والذين بل صفات آ کسان دی کامیاب من چاہیے پاکی دڑا کون کی دی زکات پر ملو غیم آنا دے لیکن صورت بکی دے ناغوا کی زکات خونو لیکن صورت حامیم سجدہ چین کیوں گوری لگو نے صورت حامیم سجدہ پارا نمبر 24 آیت نمبر 6 لگو گوری زکات پر ملو غیم آنا وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ دَچِينَ مَخِينَ دَچِينَ آخِرِ آسَرْوَا وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ حَلَاكَةَ دَيْدَ فَارْدَ مُشْرِكَانُ آغا مُشْرِكَانُ چِ لَيَتُونَ زَكَاةَ چِ زَكَاةَ نَوَرْ كَي چِ زَكَاةَ تُو كَي مُشْرِكُ نَا غَا لَاكَ نَدَي آغای پا آخرت بانی کفر کے نَا لَيَتُونَ علاقہ دے بار مشرکانوں مشرکان سوگ دی آکتانی لیتو نزکات چنور کئی پاکوالے دڑا اڑا نا پاکی دا غیر اللہ دا غن محبت دا دا غیر اللہ سپت دا اللہ سپت والوئی اڑا نا پاکی مدارہ ہندلتا ہم والذین آکتان دی کامیاب چا غی دی پاکی دڑا کون کی یعنی تطہیر قلب تبرا اڑا پاک ساتی دا شرکیاتونا اس سالورم صفت والذین آکتان دیم لفروج محافظون چاہی دخپلو عورتونو نگابانی کون کی دے سالورم صفت اللہ علا دوائن مگر فخپلو بی بیانو بانے یا آگا چواکداری چلاتون دے یعنی وین دے نفا انہم یقنان دے ندی ملامت پائے کہ اخپلا خدا یا وین دا چاہی پا جہاد کراغلے امیر والاور کرے یا پا پیسو آگا سے وین دا ناغی سرما یودا کدل جہاد جائز دی فمن تغا ورا ذالکا ناچا چی اولاتو سیواد دی وینزی و دی خزنا مدا کدن دیده حد نتیرہ کن سیواد دینا استمنا بلیا دن پکرالا لیواتا دن پکرالا ارت فکر دا طول دے زیادے کئی بیا والذین هم لی اماتے پینزم صفت آکسانی کامیاب ممنا چی دخپلو امانتونو علم دل علم اللہ ورکڑو امانت دا خلق و دفارا مدے داغی لیاس کئی خلق دے بیا نہیں اوادیم ادوادو اقپلو لیاس کئی انگی وعدہ اللہ سر کڑو امیو چو قرآن رزاکم اوادے کرو اللہ سر مولا دے قرآن ببیانوں داغی لیاس کئی دش پگم والذین آکسان دی چی دے پاکپلو منظرم باننے گبانی کئی انگی اوام سپات مکیوی چی اللہ زینم فی صلاتیم خاشیون فصالات کے خوشو کئی دلتے صلوات دلتے جمع راڑا دلتے جمع راڑا اشارہ دیتا تھا چھ جمع سرموس کئی پائے کے لئے خیال کئی چار چاہ پسے نہ کئی چھ جمع سرموس کئی نائے کے لئے خیال کئی دیتا دا گوری چھر تا مشرک پسے خوئی نو کم چھر تا چھر بیدتی پسے خوئی نو کم نگابین دا موزو ندادا
ګور دا موضوع په منځ کې نور صفات راوسته مطلب دا چې دا موضوع نه سم شو کنه ته پوهېږې نو ستا هر کار سم دی او که موز دې غلط شو نو هر څه روان لکه څنګه چې حضرت عمر په ویلو چې ان اهم امورکم عندي الصلات زما په نیز ستاسو د اهمو کارونو نه هغه موز دی من حافظ علیه چا چې په دې نه ګواني کړو حافظ علیه د دې حفاظت وکړم هر چا په دونه کوم نو حافظ دین او د خپل دین بچ کو ومن ضیع او چې دا چا ضایع کړ هر چا په دې موز وکړه بدعتي مشرک په دې فهو لما سوا اعزیا نو دې د موز نه سوا چې سوره کارونو کې هغه ټولې بربادي وګورې تاسو دا هر چا په چې موز کوي دا هغه ټول کارونه برباد دي پلار سره به معامله خراب وي وروڼو سره به خراب وي دارنګې ګاونډي سره به معامله خراب وي ښځې سره به معامله خراب وي دارنګې شراکت سره به معامله خراب دوکې به کوي دوړکې به کوي په دوکان کې به دو نمبرې وي ملاوټ مګه وګورئ خیر دی د هر چا پسې چې مونږ کوي مونږ هر چا پسې تندۍ تور کړې مسواک وسخوي د ده معاملې به ټولې ګډې وړې الا من شاء الله تر بعد کې پکې خو اکثریت دا شانتي دي د دې وجه نه دا منځ کې را دا ټول نور اعمال دي موزون منځ کې را چې موز ټیګ دی حدیث کې قرآن وایي وروسته یوشتمی سی بار لومبیا ته چې ان الصلاة تنا عن الفحشاء والمنکر موز چې کوم دی نو دا منکی بهایی او منکرات خو کوم موز هغه موز چې دی په مطلب خو سړی پوهیږي که نه نو اولئک دی وو صفتون والا خلق هم الوارثون دی دی هغه ستونکي د جنت هغه کسان دي چې اخلي به جنت فردوس هم دی په دې کې به همیشه د مؤمنان وو صفات ذکر شو د کامیاب مؤمنان او د هغې حکم د دنیا او د آخرت اوس د انسان پیدایش ذکر کوي د فار د ثابتو د عجز د مخلوق او د فار د الله د وحدانیت دا تی چې رحمت کوي خدا عجز ومړه ولقد خلقنا الانسان فدای طرف پیدا کړی موږ انسان اصل د انسان بابا آدم من صلات من تین د چون شوی د چون شوی نه من تین یا د چون شوی خاورې نه د ټول دنیا د ځمکې نه الله لږه لږه خاره فرښتو راغونډه کړه هغې بیا واغه ګله په فرښتو هغې بیا خمبیره کړه او د هغې نه بیا سلاله وایسته د هغې خلاصه ثم جعلناه بیا وګرځوم نسل د انسان د بابا دم نه وروستو نطفه نطفه فزاد ودرېدو کې د مور په رحم کې بیا وروستو انسانان جوړیږي پیدا کیږي د نطفې نه ثم خلقنا نطفه بیا جوړه کړه موږ خلق په معنی جوړول واخر دا ښه معنی بیا جوړه کړه موږ نطفه علقه جمع شوې نه نو بیا جوړه کړه موږ دا جمع شوې نه مضغه کرپندې نو بیا جوړ کړه موږ دا کرفان دی اذا من اډوکه دې کې اډوکه جوړ شي نو فقط او نو ځم نو هغه سره مونږه اډوکه ته غواخه غواخه هم چې پیر کړه دا پټه مټه ثم ان شاء الله بیا پیدا کوم دې انسان را په پیدائش بل باندې دنیا ته راغې ټیفل راغې دنیا ته فتبارك الله ثم خالقین نو خیرت چې انکه ده الله خیرسته دې جوړونکو کته چې خیرسته ده خالقین نه دا غلطه خالقین خو یو ده خالق خو یو ده خالقین خو جمع غلطه اوس خالق به معنی جوړولو ځکه څوک لارۍ جوړوي څوک موټرې جوړوي څوک جیاز جوړوي او څوک کورونه جوړوي څوک بل څه جوړوي ایټم بم خو د ټولو خالقینو نه د ټولو تخلیق کوونکو نه د الله چې کوم تخلیق کړی دی دای څوک دای چا نه کړی تاسو چېرته یو لارۍ لیدی چې د هغې نه لارۍ پیدا شوې ده یو موټر لی چې موټر نه موټر پیدا کیږي یو جیزه جیاز دی چې جیاز نه جیاز جوړیږي دا یو انسان چې الله د انسان نه انسان پیدا کوي دا تخلیق د الله دا اختر الخالقین دی بندیان به جوړ کې وشه خدای هغه نه غشې نشي پیدا کوي نور جوړي په بیا هغه انسان به جوړي خو نور دا غشې نه بیا نه جوړه الله آدم بابا پیدا کړو دا هغه هوا دا هغه خدای هوا به ادا غین به الله نسل چلو خدا خانه او دا کیږي د نه بیا اکشن د پلار نور په ځان باندې پیدا کوي ها دا اختر الخالقین دا معنا ده ثم انكم بيقين انتاتو وخلقكم انكم ان تاكيدكم ده خطاب بيقين انتاتو هم به خطاب چا تر دي نبي الرسول تر اصحاب او تر بيقين انتاتو او ما محبوب پیغمبر او ما صحابه او ده پیغمبر صحابه بازار کا پد دنیاوی جون
لميتون خام خام ريبا لام في داخل كره لميتون خام خام ريبا دا مرگ با سورا مودهی بیا با جوان دیکی گی آو کلا سم مینکم بیا کنان تاسو پرا دا قیامت تو باتون جوان دی کوله بشهی دا قیامت همه خود جوان دی کول نیشته تا چوی پا قبر که جوان دی ره نا اگه جوان دی پا بردخ که دی روح جوان دی ره پا ایلین که اسیجین که دا مومنان پا ایلین که ده دا مشرکان و دا کافران و دا منافقان پا سیجین که جوان دی ده روح او بدن خو یا خور که ده او یا بلده که ده مرد ده بدن دکه موت د موت اطلاق کیږي په د روح د جدای د بدن نه باندې چې روح په بدن کې جوان په پروت یې هغه د موت میت نشي ویلی کې خانم ولقد خلقنا او دلیل بل عقلی و دا اکثره پیدا کړې مونږه جوړ کړې مونږه د پاستاسو و چتونه و چتونه ترایق ترایق او د طریقې د طریقه لار ته دکه په دې اسمانو کې یو بل ته لارې دي وما كنا للخلق غافلين ان يوم غير فداش قلنا بخبره چتوای چرا وسیله ذکر نیسما الله ساده حال خبر نه او خبردار نه مړه دا څه مطلب دی چې الله خبردار نه نو نو اتنا قل اتنبئون بما لا يعلم في السماوات والارض سورته یونس 18 کې تیر شو کنه چې ها اولای شفان الله دادن شفردن لوی قل اتنبئون بما لا يعلم في السماوات تا الله خبره باغه چې الله ته نه خبره د دې په دریوانه شاباسه دوه دلیل ذکر درم وان دل من السماء ار اور موږ د برنامان باران پند ازمانه پند از مخلوقات څور چې ضرورت دی دیو نه وګوره چې کم ځکه بوټي ډیر وی ال ته باران ډیر کی چې انسانان ول ته باران کی په سیراګانو کې اکثر باران کم کیږي ول سیراکه نه بوټي او انسانان نه کړه کم دا چې غرونه وی الته ډیر کی زګه غرونه کې با غرونه کې ډکی وی اچ کم ملک په غرونه کې ډکی نه الته بارانونه کې ردی و تاسو باور دې چې حکومت وی تاسو ډکی ډیرو کوي چې باران شي دا لا پاپا د مخلوق ضرورت مطابق ورایي فاس کنه په ارض نو پاتې وون کو موږ دا او په پدمکه کې د چینو په شکل کې د نهرونو او د سیندونو په شکل کې د واورې په شکل کې وإن على ذهاب تخويب أمنگا په بوتلو دی وبو باندې لقادر قرت لرون کې یو چې دا نه لري کما پوځه قل ارايتم ان اصبح ماؤكم غورا فما ياتيكم بما ان معين سوره ملک اخريات کالو دې دا وبو شي کما چيني مينه ته څوک چې وبرای دلته وایي وإن على ذهاب لقادرون یقین منگا پا بوتلو دی و بو باندی قدرت لارون که جدا نواخره نیر دا لوچ کم سین دا لوچ کم زمین که دا چینی و چه کم نو بیا بسکه کم بابا بیل رو باسی او سالورم دلیل فانشاد نالکم وی جان ناتین نو فیدا کم منگ تالا پا دی و بو سرا باغونا دا کجورو او دا انگورو تالا پا دی که فایدی میوی دیری دی آدین تا تو خوراک کوئی وشجرتن آغا اونا چراو دی من تورسینا د تور پړه کېدون کې نه تم بوت بدونې زرغونیږي بدونې ما دونې زرغونیږي سره تیلو دا تیل پکې چرته دي دا تیل د کوم نه راغی که توا چې ځمکې نه نو نورو نه کول نه راځي دا الله پک پیدا کړ وسیق الاکرین او پخ کړی دی دپاره د خوراک کوونکو سبغه ترکاري د زیتون پاڼې هم د فائدې دي چټنی به جوړه کړې د هغې میوه هم د فائدې ده تیل به ته وباسه تیل ته ډوډۍ وخوره ځان له هغې نه دغه جوړه کړه دا څه ورته وي اچار ته جوړ کړه خوره صبغ الله کریم ډېرې فائدې دي پکې وإن لكم بل دل في نظم أيقنا استاد فار في چار پان پس زنورو کې لعبرتن زائد عبرت ده نسقيكم سقوم پتابان دانه چې په خړو دي کې دي پي اتا له په دې فائدې لري نور سرمنې مرمنې ویختې اډوکي غوخه ومنه تاکون دي نه خوراک کوي تاسو اپ دې سارو باندې په کشتابه ته ملون سرو له شي مخکې وایم فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
مقصد صورت مؤمنون اثبات توحید بالادلۃ الثلاثہ دلاله واره ثابتول په دریو قسم دلاله باندې دلاله عقلیه نقلیه وحیه اول کې د مؤمنانو اوصاف بیان کړو دا یو کې د دنیا د اخرت آیت نمبر 12 نه دلایل شروع کړ عقلیه د انسان د پیدایش د فرض اجر د مخلوقات ثابتولو بیا د اسمانونو او د ځمکې د باغونو دا ټول او د دې نه دلایل نقلیه ذکر کوي چې دا مسله توحید څنګه د عقل نه ثابته ده شان نقل نه پیغمبرانو دا ویله اول واقع نوح علیه السلام به طور دلیل نقلی چې وګور ساتو بابا نوح علیه السلام چې آدم انسانی دی هغه هم دا مسله کړې چې اعبد الله ما لکم اله غیره ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فتذكر لهم نوح علیه السلام قوم دته او قوم دما د عبادت ټول اقسام اج ذوقه الله تعالی نشه تعالی د هي ساجت پر کوم کې بيد الله نه يا هي سو کا جترا افلا تتقون اي ول نير غد الله نه نوې معتبر وان کتان چې کوبر کړو د کوم ده ما ذا الا بشر مثلكم نه دا مگر بنده ساز وشانتي امیده یو فتوا و دویم فتوا يريد ان تفضل عليكم غواړي چې ځان اوچت کی پتا زبان دي دعا ولو شاء الله اخو در خواه دا اللہ اصلاح دا منگا لان در ملائکتن خامخارا لگلو ملائکا دا دروغوی دا فرختن دا انسان دری ما تبنا پی آدھا پی آبائن الاولین منگن دیورین دا مسالی چی والا جترا مشکل کشا دے پا مشران دا منگا رنبا نو کی انہو ایلا رجلن پینزم فتوہ انہو ایلا رجلن ندے مگر سڑے دے پدبان لیوان توب دے فترب بسو انتظار کئی پدہ باندې ترې وخت پورې ګوره عجیبه خبره بشر رسول نه مني بشر رسول لیکن ولی چې کوم دی هغه هغه الہ مني کمال نه کوي مشرکان رسول خو بشر خو رسول نه مني بشر رسول نشي کېدی لیکن ولی چې کوم هغه الہ کېدی شي د مشرکانو کار دی ان ویلا رجلن نه دا مگر سړی دې بدلې وانت دې لیوانې دې چې دا خبره کوي چې الله جترا مشکل خوشا دې انتظار کوي په دې باندې تر وخته پورې نو وی نو ورته مرب دا امدار وکړه ما په سبا چې دې دروژن کړه ما وای وکړه موږ ته چې جوړه کا کیشته دې دم په حفاظت کې بیا نه دنګ دستور ګلان دې دنګ په حفاظت کې اذن په کوم باندې پس کله چراغه عذاب دمنګا او جوش وته نور نو سوار کا په کیشته کې دا هر یو قسم نه دوا دوا هر یو قسم مراده هغه فالتو جانور د کور والا اوخه اوخه میخه او سنډه غوی او غوا چیلې او چیلې ګډه او بيدا غوا او خر او خره اس او اس په غیره چرګ او چرګ دا نه چې ټول دنیا زناور هغه له به غیره او دور کیشته په کور دی چې په خور د خر مخ یو کیشته وي او دغه ډیر دې زناور دی په دنیا کې والک اسوار کا خپل آل مگر مسرو آغا آل چی تیر شوی پا آغا بانی حکم دو بیدو منو دینا لکزیه دی ولا تو خاطب نی او درخواست مکو ما تا و بارد آغا کتانو که چی ظالمان دی مشرکان دی یقین دی غر که دون که ما تا بدا نش دا پلان که بچ کام چی شرک کرد فایده سویتان تا پس کل چی برابر چی تا آسوک چی تاثر دی پا کشتای که استواست ہوئی برابر ہوتا سمت سوال الارش سمانا بیا برابر دا پخپل ارش پانے پخپل سلطان فقل الحمدللہ نوا دا خدای طور طور صفتون خاص اللہ غدار لئی چی خلات رو منگن قوم ظالمان او گرا خدا پا کمرا شوی دا زوی پا کمرا شوی دا قوم تباشی پا زرگون و خلق اللہ الحمدللہ وایا مطلب دا رہے چھے دا اللہ دین دشمن مر چھے نو انہا لیلہ موا بیا وی الحمدللہ اللذین جانا من قوم ظالمین ذکر دا وجبہ مصیبتون رات لہا نو مشرک دا وجبہ عذابون رات لہا
قد سالہ برات دی مرضونه برات لکه کوم دا کی شرک کی غه غذای کی برکات ختم شي ا غذای کی بیماری ډیر شي قسمه قسمه ا غذای کی ظلمونه ډیر شي بیا شکر د خدای چې دا بدبخت لاړ دا بدعتی موت المبتدی فتح فی الاسلام د بدعتی مرگ فی الاسلام فتح د غلبه ده واشم وقل رب انزلنی منزلا مبارکا او وایه و رب زما کوز کې منګه زائد کوزیدو خیر والتا منزلا د میم پیش واشم او د زی زبر دا مصدر معنی انزال یعنی کوزیدل نو کوز کې منګه انزلنی منزلا کوز کې منګه کوزول د خیره اچ پتخا د میم سره چې منظرن نو بیا زائد کوزیدو یعنی هغه بیا ظرف بشي بیا ودا شي او وای ورب زمنګه انزلنی کوز کا منګه زائد کوزیدو تا منزل زائد کوزیدو د خیر تا اوتی غرض کوزو انکو نا ان فی ذلک الایات یقین پر بیان کې خامخ دلائل د الله دی والی او یقین یوں منگا لمبتلین امتحان کا ان کی پتا پخل کبانے دا عالمان امتحان پدے بانے چھے بیان کئے کنا اد جاہلان امتحان پدے چھے دا عالمان خبر منی ہو کنا اد بیم دلیل نقلی سمان شانا من بعد بیا پیدا کر منگا پدا دے نوح علیہ السلام نو قوم نا پیڑا نورے نوراو لگا منگ پدے کے پیغمبر دینا حود علیہ السلام انی عبداللہ پدے مطلب آن دے چې عبادت کوي دا الله دی عبادت ار یو جو کيره دا کتم د خدای توبه کمینه دا الله لو کوي مالکم الا ان غیره نشته تعالی دې هي تاج تر کو انکه بيد الله نه افلا تتقون اتا تو نه رګ دا الله نه وقال مل من قومه او ما تبرو د قوم د نوح علیه السلام نه ا کسان چې کفر کړو ا تکذیب کو په ملاقات رسونی باندې او مسکړو موږ دې په ژوند دنیا کې وی وی ما هدا الا بشر مثلکم نه دا مگر بند سال پیغام پر پیغمبر دا وی دا ثابتیږي چې هر پیغمبر امیانو کو یا کرو خرید اغنا تاکل منو چې خری تا دا غینا د وروډای خرید دم فتوا پیغمبر وروډای نو خری وای سره مما تشربون اسکی دان تاسکی سکای دیکھو او بس کی پیغمبر هو بمنس کی ولن اتاتم بشرا مثلکم اگر تا تو ما نه دیو باند چې تاسو په جان کده امی خبره مونه ده انکم اذا الله خاسرون یقین تا په دغه کې توانیان و اوسم وای وای کده امی دی ما شو دی الله تا کین کالج تا وی خراب بشي وای ته مخه کن تر تو قران بیان کنه خپل خونه بیان ظالما ای عیدکم ایا یری تاسو انکم چې تاسو کلم لشي اشی تاسو خاورې وړو کې نو تاسو برا وته وګوره دا ته مویلا هي هاتا لریواله در اختیار نه بودا صدق بودا صدق لریواله اختیار نه لریواله صدق در اختیار نه دا اسم پیل له خدای په معنی د خبر ده لریواله ده در اختیار نه لریواله در اختیار نه لما دا هغه تو دون تاثیر لوت کو شي دا ختم درو ده ته وای چې بیا به ژوند کې ان یې له حیاتونه دنیا نه ده ما دا مگر ژوند د دنیا دې مرو مونږه ژوند کې بوډاګان مري اما شومان پیدا کی ان یو مونږه دوباره فور ده کوم کې نه ده ده دا هو در سم مگر یو سړی ده جوړ کړ په الله باندې ورو ګره درو دې جوړ کړی او دې جو چې ارث الله کوي دې په الله درو درو او ما نه هم لو بمؤمنین ان یو مونږه د تصدیق کوم کې قال او يهود الثمر امدادو کہ ما پتاب دا شدید روزن کرم قال او الله عما قال عم ان متراب د بعدو ده یعنی بعد ان بعد قليل لذهن ان په معنا د بعدو بعد زمن قليل ما په معنا د زمن او يهود الثم او الله پس د لګ زمانه نه لګ وخت نه خامخا وبګرځیدای نادمین پریشان نادمین پشیمانه فاخذت مصیحات بالحق نو ولدې چغې پر اختیار باندې چغې یو الله په غسیله راوستي
او چته کړه د چغواله نو می ګردو لیله خط خاشاک فبود علی قوم الظالمین هلاکت فرقوم ظالمان او درم دل نقری ثمان شان ام بعدم قرون اخرین بیا پیدا مکړه فضل اکدین زمانه نورې ما تزویق من امتنا نشی مخی کرده یا امت لنی تیخ پلنا نرسو کی دیشی پخ پلتی ممری سو مرسلنا رسولان تا ترا بیا براو لگل خپل پیغمبران تا ترا پا دا سیال که چه بل پسی تا ترا یو بل پسی دا حال لی پا دا سیال که براو لگل چه متواترین یو بل پسی یو بچه مرش بل براتا یو بچه پناش بل براتا کل ما جا امتون هر کرا چرا بگه یا امت تا پیغمبر دا آغایی دا امت نکت دبو دی بدر رودن کو دی بدر دان نوائی اگر بای یا قوم عبدالله مالک ملی انگر دی بدر دان نوائی فاتفانا بازم ورپسی کرمانگا بازی فالاکات که بازم باز منگ پی ملت نکڑی اللہ وی چاگی با پیغمبر دا رودن کو مابم تبا کول و جالنا احادیث آمی گردول دیل تاریخ دا زمانی صرف تاریخ کرا گلی دی دای نسل نشته و بود علی قوم اللہ من چاہ چاہ دا پرست تکذیب کرده مقابلی کردی اللہ دا اگر نسل ختم کرده دا غی صرف تاریخ کنیم رایو عادیان و داسی کو لکھا منگو بطور تاریخ واو کنا عادیان و دور غٹ اور پالوانان و سمودیان و جنیران و لوتیان و بدا لیواتت کو صرف اگر نوم پاتی شوره نسل نشتا چاہ چاہ دا اللہ کتاب خلاف کیا ساتھ ای تاریخ که به نوم پادشی دور ظلمی کرو دور نسل به نی خواه سم مارتالنا بل دل نقدی بیاراولی که منگمون سالسان روز ده هارون سالسان پخبل دلالو بانی اپا دلیل واضح فیروانتا و دلی ده آتان ده زان غاتو گرن او ده قوم سرکشان نوی ده فیروانیانو آمنگا تصدیقو ده دواو بندگانو چه زنگ پشانتی دی اقوم ده زمنگا دی تابدار ده غلامان دی قوم زن غلامان هم دیتا بیدارو که اسو بایی وی دادای پلار خود منگا مقتدیو منگ پس بموزو کنو او دبا دادای زویتا که نما دادا پلار خود ما مقتدی پاد شوه ادم مقتدی دا خود ما دادا امام هم دبا دادا که نم دار فرعون خبره بیم فکر دبو هما نو در جوزن که با دایی موسیٰ علیه اسلام فکانو نشو دایی من المول دانه چه دل در روزن کرو نو در جوزن که با دایی دا دواره رونا فکانو نوشی دا فرانان من المحلکین دا لاک شونا ولقد آتینا موسیٰ الكتاب او دلیل نقلی توراتنا او پتا اکتور اکرامنگا موسیٰ علیہ السلام تورات لعلم یا تدون خاماش دا اللہ رومی اس پیندم دلیل نقلی اگر دول منگ زید مریم یعنی عیسیٰ علیہ السلام مرد دا آیتا نخد اقبل قدرت دقبل وحدانیت و آوینا هما عذاب رکھو منگ دی دوارتا الی ربتن پا طرف دا دی رکائی ذات قرارن چی خواهند دو سیدو و مین چینی لاندو تا چینی چلی دا قد جال ربو کی تختا کی سریا مریم کی ترشو و ایم اخیب قادسن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقوني فتقطعوا أمرهم بينهم صبرا كل قسم بما لديهم فرحون فضلهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية مقصد سورة مؤمنون اثبات توحید بالعدلة ثلاثا پا دروڑا قسم دلال بانی اثبات توحید کہیں اول کے دا مومنانو دا کامیاب مومنانو سپاہ ذکر کر حکم دنیا دا آخرت بیا پیندہ دلال ذکر کر بیا اقلی بیا پیندہ دلال نقلی بیان کر او دا دید آنا ترغیب ورکی بیان تا چیز اللہ دین بیان کر دا اللہ کتاب بیان کہیں خواتر دا کئی شرط لگئی چکہ دا اللہ دین بیانے انو خوراک بپاک کے لکھا دے پیغمبران دا واقع تاولی دل چاگئی بادشاہ تا حق ویلی دی قومون سر مقابلے کری وجہ سوا وجہ داو چیو سر دا اللہ کتاب آدویم اگئی دا چاہ ڈوڑا ہے نو خوڑ لے چاہ تیزان نو مختاجہ کردے نو تم دا دین بیان کولے شے چی تا خپلا ڈوڑا ہے خورے دا اللہ کتاب بیانے نو ترغیب ورکی عقل حلال تھا
چو دا پیغمبران تابدارو یا یو رسولو او تابدار دا پیغمبران او ورسان دا پیغمبرانو مدارک لکھ بدے بانی هادا ندا والخطاب لیس علی الظاہر دا آواز او دا خطاب پزارا مانا ندے لیس علی الظاہر امام لئنم ارسلو متفرقین فی ازمیت مختلفہ ذکر وی پیغمبران دیو خونانو چی قرآن ناتے دیتا دیو خوی مقر را لگر شیدو پا جدا جدا ٹیمونو کے نو مطلب سے شو چی دید رسول نمرار اتباع دا پیغمبران دی آل علماء و رسول انبیاء وارثان دا پیغمبران نو ترغیب ورکی زمان دا امت علماء ہوتا چی تا تو بیان بکوئی خوش شرط بگدائی چی پاک خراب بکی دا خپل لاس چی با دین دیو گٹھے دی بیا گور کارن شکولے یا یوار رسولو او وارثان دا پیغمبرانو کلو من طیبات خورید پاکیزہ و خوراکون نا پاکیزہ خوراکتی شدے سورت بقرہ دو سوستار سٹھو گوری دو سوا وش پیتا یا او گوری دگا تا سو اپیدان نہیں کانا گوری یہ کانا کستری شوئی سورت بقرہ دو سوستار سٹھ دوے مپارا درے مپارا یا ایوہ اللہ دین آمنو انفقو من طیبات ما قصابتو من او مومنانو انفقو خرچو کے من طیبات پاکیدہ ونا ما آقا پاکیدہ قصابتو تاسو گٹھے لیوی طیبات چپ اقپ اللہ سے گٹھے لی نو وارثان دا پیغمبرانو خرائی دا پاکیدہ ونا دقپ اللہ سے گٹھا خرائی دقپ اللہ سے گٹھا خرائی فواشے ہیں نبی علیہ السلام ویلی ہو چی بہترین خوراکا دے چی سڑے پخ پر لاز بانو گٹھی او گا اخری او بیا ویلی ہو چی نبی حضرت داود علیہ السلام اغبا دلازو گٹھا خوڑا اغبا اغزر جوڑو لے ادائی پیسے بے خوڑ لے نبی علیہ السلام ہم دلازو گٹھا یعنی پر میدان جہاد کسی غنیمت براتا اغبا خوڑ دائی نمخ کے بے مزدوری کولا جہاد نمخ کی مزدورائی بے کل گڑی سرو لے پردائی پا مزدورائی بانے نو پیغمبر وارس آخ پر پاکا دوڑائی خورا چی پا دین دیواغ تا پلی تا دوڑائی دا یا یو رسولو او وارسان دو پیغمبرانو قلو من طیبات خورای دا پاکی داو خورا کنی دا خپل لاز گٹھا واملو ہاں کر پلارنا پاتشی بیا خیر دیں کر پلارنا پاتشی یا باچا در کری نو خیر دیں وعملو صالحان عمل کوئی نہیں گر عمل صالح اقل طویب فترار یعنی عمل صالح صدی یعنی بیان دیدہ کہ دا صورت خو مکی دے تو عمل صالح بلسنو بیان دا اللہ دا کتاب ہو کنا وعملو صالحان موزنو رو جانواز کارنو وعملو صالحان عمل کوئی نہیں بیان کوئی انی بی ما تعملون علیم یقین دا پابان تاس کوئی پوئیم و انہا آدی امت کم امتن و آحدا تن یقین دا ڈالا دا پیغمبرانو دل استاسو یا وپتوی دی طولق پاک خوراک کرده او دین بیان کرده وان ربکم فتقون از استاسو رب ایمانو مانو یری گئی فتقتو امرام نو تس نسکر دی خلکو دین خپل پمینس خپل که پوشو سا او دو پوشی چه رسول نمراسو دی پیغمبران خود دین نی تس نسکره تس نسکره خود دین بیاد آغی اتباعو دیکنه رسول نمرا اتباع پیغمبرانو وارثان چی دانتا ہوئی فتقتاو نو تس نس که دی وارثان دا پیغمبرانو دین خپل پمینس خپل که زبران ٹوٹے ٹوٹے چاپکی وسیلی جوڑ کرے چاپکی دمڑ اور دل جوڑ کرے چاپکی حیات الانبیاء جوڑ کرے چاپکی با دین بانے غستل جوڑ کرے او چاپکی بل سے جوڑ کرے وسیلی دا زواد ہو چاسو چاپکی ارسونا جوڑ کرے چاپکی میلادونا جوڑ کرے چاپکی ختمونا جوڑ کرے چاہ مدرسے جو کہ دین سم تباہ برباد کھا کلو حضبین ہرے اوڈالا پاہوان چاہیتا گا دی خوش آرے ہرے وائی دین کار خوزو کھو ما دا اللہ کتاب دو منز نہ ختم شو او ہرے وائی دین کار ما کرے مدرسو والا خوش آرے دی پیسیم گٹی ہے وائی دین کارم کھو ادانور خوش آرے وائی منڈو تڑو دی وائی منگ دین کار کھو دو خدای کتاب منز نہیں اس طرح فضارم نفردی پی غمراتیم پغفلات تردے پورے خط آئین ترے وقتا پور پھر گرا یعنی جنگ و سرمکو احسابونا اگمان کئی دا دین فروش
انما نمدهم آغا چه منگ زیادتاو دیلا پاقی ترا یعنی مال اولاد نو منگ نو گمان کئی دی چه نصار علم فی الخیرات چه منگ تلوار کو دیلا پا پایدو که استفام ندکار نا بل لا ظلم بلکی دی نفیگی دا خوی بطور استدراج جو تو مرتبہ کم ببیام ان الذين هم اسو دا حق پرس علماء بیان ان الذين هم من خشیت ربهم یقینا آکدن چای دی یری درخ پلا مش بقون یری دون کی دا اللہ دین مف بیان نہیں والذین کتان دی چای پاتون رخ پل بانی ایمان راوڑی دعا والذین کتان دی چای پخ پل رب سرا اس دار نا نجوڑا ان کی دی والذین کتان دی یؤتون چورکی آغا چورکی یؤتون دو مصدر راضی یاد اعتا نہ دے ایمانا یؤتون ورکی آغا چ ورکی دا اللہ دا رکھے خب دا سیال کے ورکی چڑو نا آغا یریدون کی چطبہ قبول شو کنا دا مانا یا یؤتون دا اعتیان نہ دے یعنی والذی اتون آکتان چرات لکی آغا تا چرات لکی دا دن کا رجال لا نور دغلا مسلو لا قرآن لا خو پدا سیال کے وقت حدیہ دے پدا سیال کے چڑون دے یری دنگی چی قبول بشیو کنا دا سلورن سپت دے یعنی کئی دے دن کار معلوم لگئی منڈی بوئی خو زان دے جنہ ٹھیک ادار نگر رہی اسم یری چی قبول بشیو کنا پیسی خبر لگئی انم الہ ربی یو راجون یری خبر رب تو آفاس لون کی دی وقلوب وجلہ پدا سیال چڑون دے یری دنگی دا پیزم سپت او یری گی چی انم چی دی بل رابطہ پر واپس لوں کی ماں سر بھائی صاحب کہی اصلا چھے کامیرانے شوئی دی وجن چھے وہ مالو کی استغفر اللہ درید و چھے اللہ ما ابا نا کا حق عبادت کا نبی اسلام با درید اللہ استغفر اللہ ویلے تم دانا چھوئے چھے ماں خود دین کارو گا ماں حدیر اللہ کارو گا دور خلق ماں قرآن بیان رو جنتی نا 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 گرے اس نے دو قرآن حق نشو ادا کولا من قسم دو قرآن حق نا ادا کی گی کمان گیا کہتا 24 گھنٹی دی لکمی دی چ سلیل جوړ گنٹی ور کے قران بیا مک نہ ادا کی گد قران خدا چ اللہ غفور رحیم نے چونکہ پمن کے بادشاہ نہیں خیر چاہیے ضرورت ہے کپڑوں تے دنگ ضرورت ہے ڈوڑا تے ضرورت ہے کورون تے ضرورت ہے نو منگے دور کڑیو چ زے گنٹا دو علم گور کو نوم کی دے دنگ دا امکان دے چ اللہ من تر حساب خو کی خدا قران حق نہ دی وجن چ قران بیان کے لس گنٹی بیان کے نو دان چڑا کے لویرا جو نن خماش پگ گنٹ ہو گنٹی بیان ہو نانا تا بیا وچ استغفر اللہ مانا بغلطی شوی مانا بکمی شوی ما پورا حق ادا نکم دا مانا والذین اتونا ما آتاو و قلوم وجلا اڑن یری گی نو اولائے کا دا سی پیندو سی باتونو اللہ خلق یو سارو ہم فی الخیرات منڈی ہوئی پنے کو کے دک خلق نے کیا سی لکھا او دا ہی دینے کو تا مقید ان کی دی لولا نو کلو نفسا دفع دو ہم چیز آسان کار خونده دیم آسان دیم نا دین کار آسان دی منگ تکلیف نرکو یو نفسا مگر مناسب طاقت دا قرآن دا کولا بیانول دا سا طاقت مطابق دیم پسونا دوان عمل دا سا طاقت مطابق دیم ولدینا کتابون امنگ سا عمل نامه دا یا انتقو بالخاق چی بیان بو کی پرختی آوان پر قیامت کیم آدھئی طرف زیادتے ہو نکڑیشی بلکہ ضرورن دی فیغم راتیم فغفلت کی دی من حدا دی عمل نامی لاغیل عمل نکی ولہم آمالون آدھئی دفار عملونی سیوا دینا یعنی نور کتاب نور عمل کئی اگا عمل نامی لی چکا عمالی چی قرآن دا کول بیانو دی اگا نکی نور سکل گیا دی ہم لا عملون دی دی اغیل کون کی یعنی کتاب نمرات قرآن دے ولدینا کتابون امنگ سا قرآن دے بیان کئی پدائی بان پا پورا پورا او دی سرد زیادہ نشی کے دے بلکہ دون دی پا غفلت کی دے قرآن نا او دی آمال دی سوا دے قرآن نا دے غلقہ ان کی دے قرآن نا علاوہ نور ترقی جوڑی کری دی دیکھ سواب دے دیکھ سواب دے نور کتاب نے جوڑ کری دی بدا کشان مستائی کی وی حتی تر دے پورے اذا خاص نامو طرفیم کلچی اونی اومنگا اگا مالدار دے مست دے بل عذاب و عذاب سرہ اذام یجارون ناتا و دی بی بان کی دون که در خر پشانتی با لکه دو غی پشانتی با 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 کئی لا تجرو پر اختیباتوی ما با کی گئی چقی موائی نن را دی یقینا تاوسیی من ناز منتر لا تنسرون ستاوسیم دار نیشی که دی دو خود نواب کم
وبل تو کوم نشي معاف کوله او ته چاله اجازه نور کوم الله به توي مبا کې گئی لا تجر الله به تخپل او ير فرښتو په ذریعہ چې لا تجر لهم چغی موبات ان رضی یقینا تاسو زموږ طرف نه لا تنظرون تاسو امداد نشي کېده وجه سو فرد جرم په آیت کوي چې څه جرم قد کانت آیاتی یقینا حضم آیاتونه چې لوستی چې په تاسو استاد په گلبار کې قرآن بیانېده په دین بار کې قرآن بیانېده په شاډنډ کې په غوسه په غوسه قرآن بیانېده په سربلند پوره کې پاڑی پوره کې دارنګ مدینه کارونو کې پکې دا چاپیرا پر کوارٹ روڈ باندې په ورتک روڈ باندې په دغه کې د یونیورسټای کې قرآن نو بیانېده نو تا تو ناست نه نو قد کانت یقینا وو د آیاتونه چې لوستی چې په تاسو باندې نو وایي تاسو علاقابکم تنقضون دا تنقص دا علاقابکم دا علا حال دی د تنقضون د فاعل نه تاسې به وایي نو وایي تاسو واپس لونکي په داسې حال کې چې په شا به علاقابکم وروستو کا علا جاری مجرور مقدم کړی په تنقضون باندې الان کلام خدا فکر فکن تم تنکتون علا قابی کم دا سے ہم نوائی تاتو پا شاتلن کی پا دا سے آل کے چپا پش پا شابانت لئی ابا اٹھرم کرو قرآن دے طرف تو بدی طرف رس لئی مستقرین دا محال دے تنکتون دا فائلنا مستقر پا دا سے آل کے چھ زان غٹ گڑنو بی ہی پر قرآن بانے دے یا بی ہی پر پیغمبر بانے زان بانے غٹ گڑنو چھ دکھو حالی ماں دا سامع رضم حال لے فدا تیار کے چی قصہ خان وی قصے با کولے یا با قرآن تا قصے وی یا دا چی تاز با قرآن طریقو قصے دا قصو کتاب انام ویل تا جرون فدا دا محال لے دا تنکزون دا ضمیر نام تا جرون دا دا حجر نام دے حجر نام دے حجر کنزل اوے نام آئیجر پر خودل تا جرون دا حجر نوارا فدا تیار کے چی بدرت با وی پا قرآن پا دے قرآن والا پا سے تحجن یا دے ہجر نا پا دا تیار کے چی پری خودن کوئی قرآن لرا قیسی با ہم کولے قرآن ہم فریخ ہو خود بیاد دو آجر افالا میں جا دبر قول آج سوچ نہیں کر دی پا وینا دا اللہ کی پا قرآن کے یا راغلے جدا آگا چی نو ور راغلے مشران دے ڈوں باندو دا تا تا بل کتاب رستا مشران تا پیغمبر مشر منی صحابہ مشران منی ای کم کتاب ہے لے خیر دے نو هغه ته دا ستا دا کتاب را تا ته چې کوم دی ایته دا قرآن راغلی و نو تا د هغه هغه کتاب چې قرآن و د هغې نه دا بل کتاب چې کوم لوی وګاڼه ام جام یا راغلی دی تا هغه کتاب چې نو راغلی مشران دی ړومبانو تا زموږ مشران ته قرآن راغلی پیغمبر اسلام صحابه و تا ایو قرآن بیان کړی دی ام لم یعرفوا رسولهم یا دی نه پیژندلی پیغمبر دی تا خپل پیغمبر نه پیژندې چې محمد رسول الله کنه ستا رسول دا هندستان دا عالم وو چې دا کتاب ګوره ظالمه ستا پیغمبر له قرآن راغلی دی ام لم یعرفوا رسولهم یا نه پیژندې دی پیغمبر خپل نو ستا پیغمبر باندې کوم کتاب نازل شو خیر دی وایه کنه نو فهم له منکرون نو دی خپل پیغمبر لا نشته نه ګڼونکي ام یقولون دا ټول زواجر دي ام یقولون به جنه یا وای دی چې پیغمبر باندې لیوان تو ده نه بل جاءهم بالحق بل کراغله دی ته په قران باندې او زیاد منکرون قران لا بد غنو کې دی قران بد شي بل سوج نشته او بیا د اجر منکرون د قران ته بیا دا توش دو اجر دوسه ولا تبع الحق او که چر تابع شي قران او هم د دې خواشات د چې دای وي داسې مسلې م بیانو داسې وا داسې وا نو که چر قران کې رد شرک د بلاد فریخ دی شي د دې د خواهش مطابق ردونه م کوه نو لفظات سماواتو نو خامخا تباب شي اسمانو ات م کا را لا زبر شرکیات بلاد به دور ډیر شي پس م کا چې زما کوم تباب شي را لا زبر شي اسمان م تباب شي او خلقو د قران والو لیاد منی اخسان منی چې د دې د وجه د زما کا تباب نه بچتا کچر د استاد بجان د خواهش تابع شي یا ستاره کتاب شروع کی نو ګر زما کا تباب شي اسمان م تباب شي حق نہ مراد قرآن یا دا حق نہ مراد قرآن والا او که چر تابعی شی قرآن والا دا دی خواهشاش دی و تایی لگا نرمی کوا کنا نو که چر دی وی دی نرمیو کی قرآن کی مسئلہ
پٹکی نو لفظات سماواتو نو خامغا تبابشی اسمانو اسمکے آتو چی پدی کی دا اللہ عذاب براشی ارث و تباشی بل آتے نام بھی ذکرم بلکہ مگر رات لکڑی دیتا پا پند دی باندی قرآن خوصا پند دی فاما ان ذکرم مردون نو دی دق پل پند مخڑا ان کی دی بیاد اجرم ام تاثرم خارجن آتا غوار دینا پا قرآن باین ٹیکس نو ورک رد رفتا دیر غور دی او دا دا اللہ غور درد قور کن کنے گور پا قرآن مانے اگر سو تے ٹیکس ویرے آتا خدای اجر سے دے اگی تے خرج ویرے دے خراج خرج چی پا بد دلائے ورکی آخراج چی پا خوش دلائے ورکی نو اللہ تعالی پا خواہ درکی کنا نو تا پیل خلقو نو لاخلی خلقو نا چیغ لے بی خپکی گی نو چی پا قرآن مانے اگلی آگی تا سوئی ٹیکس تو جا سوکی اگلی تا بس ہوئے ٹیکسی مولا تا ٹیکسی مولا رہے آم تا سالم خار جانا آتا غوارے دیں منکرون نا ٹیکس پا قرآن بانے نو دی فغراج ربی کا نو ورک را دربتا دادیر غورا دی وو خیر رازقین ادا اللہ غورا درد غور کم کنے بل لائے کو تا مغرم میں دی سورت تور گرہی آیت نمبر 40 آم تاثرهم آیت غوار دی منکرون اجرن عوض پا قرآن بانے فا هم من مغرم مسقلون نو دید تاوان ندران شوی یعنی پا قرآن بانے پیسی چی دے دا خلق دا تاوان گنی نو پا دید تاوان را دی نو زکا باشی نو دل دارن دل تا آم تاثرهم خرجن آیت غوار دینا ٹیکس پا قرآن بانے نو ورک رد ٹیکس ما اخلا ٹیکس ما لے چانا پا قرآن فخراج را بکا ورک رد رفتا دیر غور دی چاچا پا قرآن پیتین دیکھ دی ایلہ اللہ ارث دیر ورک دی ارث اولا دیر ورک دی بچولے والا ورکی اگلے ورکی اچا پا قرآن واغتا با تومر خوار و زاروی از اللہ خوار بی ووا خیر رازقین او دا اللہ غور درد ورکون کون دی وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ یقیناً تا خامخا رابالی دی پا طرف دلار قرآن تا او یقیناً آکتاً چیمان راڑی پا آخرت بانے دلار دالا اندی کتاب دالا نا خامخا اوڑی دون کی ناکی بون دا قیامت منکر دیو پی جانی دا دا چی قرآن ناوڑی دا قیامت منکر دی وَلَوْ رَحِمْنَاوَا نو اعتراض پیدا شا چی دا خوا اللہ اڑو لی کان اللہ والا ختمی قلب کرے نبیہ دے سے گناہ جواب ولو رحم ناہم اوکہ جرمنگ رحم کو پدائی بانے لرکم مگا آگا چھ پدائی بانے منظور اندہ ختمی قلب نہ دے یعنی آگا ختمی قلب لرکو دا قرآن پا بارک چکم دے انو بیاوم اللہ جو خامخا ننو دی با فی تغیان پا در کچھو دے کی آمان حیران پریشان بیاوم دے دا کئی یادا چرو دے غریبانان دی کنا نو کدی فیسی ناک نئی بسکن اللہ وی ولو رحم نام بلا مانا اگر جرمنگ رحم کو دی بدی باندے مال ورکو آلی رکو منگ دینا آج بدی باندے آقا غریبی دا فقیری دا کمال ورکم نو بیام لالجو خامخا نوزو دا پسر کشاک پر کہرا بیام پا دین مال گٹی اگو رہی کنا اس کو بلا مال دار شیدی خالکا غٹ غٹ گاڑی دی اڈیر دولت تے خو سرد آقینا مڑی گی چرت مڑی گی دا خدا تے خراب خوند پا دین باند آغستو دا خدا مرضو لگی سڑی تا بیا کل ٹھیک کی گی وَلَقَدَ خَسْنَا بِالْعَذَابِ اس تخویف دونے پتا اکسرا اونی والمنگدی پا عذابون ترا قسم آقسم عذابون سی بندون پی راضی تو گورے نا من قسم آقسم امتحانات وَمَا سَّكَانُوا لِرَبِهِمَ نو دای اجدیو نکرخ پر رفتا نو دای پشیمانیو نکرہ پر رفتا آنی اجدو کرا استقان چیزانی شرمندہ کرے چی اللہ واقعی ما غلطی کرے ما زیادہ کرے آجدی کرے چی اللہ بیا بنا کوما حتی اذا فتحنا علیم حتی تخویف اخروی حتی کے کلی پرانزونگ پا دیوانی یا دروازہ دا عذاب سخت ناسا پا دیوانی پاگی کے بیا مبلستون نامیدی کا ان کی دار چانا پا منز کے ترغیب قرآن تا
منكرين تتخويفات زواجر بيان شو بيا دلال اقلي مخي وايا تارتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا مؤمنون إثبات توحيد بالأدلة تل ثلاثة فدروا قسم الدلائل الأسرع اول کہ مومنان صفات بیان کا وہ حکم دنیا دا آخرت بیائی پینزہ دلائل بیان کا عقلی بیا دلائل پینزہ نقلی بیا پمینس کے زواجر وغیر ورکر اور دارن ترغیب القرآن ورکر شا اب یاد آیت نمبر 51 ترغیب بیان تا ورکر شا چگورا بیان کوئی روڑا پاکا خرائی اور دارن دو قسم علماء بیان کا یو آگر چی پا دین گٹھی یو آگر چی پا دین لگول کئی او دا دین آنا لدينا بيا دلائل عقلية بيس بعد التوحيد باني وهو الذي أنشأ لكم السمع ودا الله ذاتي پیدا کری تازبر وغنا يعني طاقت دوردو او سترگي ان طاقت دل ولا پیدا او درون ان طاقت دا سوچ فکر قليلا ما تشکرون دیر لگ تا شکر را کوئی دا دی آزاو پا غگون قرآن نا ورئی پستر قرآن نوی نئی آپ اڑا کہ قرآن فار سوچ نشتے دیر لگ شکر ادا کوئی دے آزا ہو بل دلیل ادا اللہ آزا دے پیدا کری تاس پس مکے ادا اللہ آزا پورتا کول شئی سرہ تخویب اخروی اور بل دلیل ادا اللہ آزا دے جو اندی کول امڑا کول کئی ادا اللہ دا اللہ ولہو دی اللہ اختیار دے دا برلو لش پیاد را دے افلا تاکرون و تاکی اقل نشتے بیاد واجرم بل قالو بلکہ وائی دا منکرین پشاند آگا چی وائی چی ویلو نمبانو صحیح ویلو آئیم ویلو آئیدہ متنا یا کلچہ منگلو شو او شو منگا خواری وڈو کی آمنگ بھائی پورتا کی دون کی لقد عیننا فتاکتر آوادہ شوی دا منگ سرا یا آوادہ کولیش منگ سرا نفت منگ سرا آوادہ شوی منشتران دا منگا سرا دے دے پخوا ان حدا اللہ ساتر آولین نیدہ مگر قسید نمبانو دی او دلال اقلیہ اعترافی و لمن الارض چا اختیار کزم کا سوچ په دې کې دي کچری تاسو په دې کې نظر چوای با خاص دا الله اختیار کې دي نو قل افلا اترك اور ابو جالو مچرت الله کوي ارته الله دي و ان اول تاسو فن له دې کې قران بل للعقلی اعترافی و سوک دې مالک د اسمانونو او مالک د عرش لوی نظر دې خامخا درد چوای با خاص دا اللہ دی ولی زاننا بچ کوئی شرک کرنا بل دلیل اقلی طرفی و سوک دے چی پلاس دا کی دی اختیارات داری وشی دا بچو دا مال خزانے ٹھولے دا عزت دا ذلت او دا غزات فناور کئی مخلوقات لہ اپنا نشور کول دا پا خلاب کی اس سوک کم کچری تاس پویدن کی سوک دے نسا قولن للہ نوائی بچے خاص اللہ دا فارد اللہ اختیار دے اللہ دا عرصہ قیدون کے منہ کنا وی مونږ کوم چې الله ته ونه کوي قنوا دا استاد مشرانو منو او قران ته نه کینا سوجه هم دکا نو کته دا چې الله ته ونه کوي کنه قران ته نه کین تا وجال کې څه فرق دی او یو یی کنه هغه تر وتی وراره سيقول لله دغه چې وایي چې خاص د الله دی قل فانا تصرون نو کم تر د جادو ور باندې چار باندې جادو کو چې قران ته نه راځي بل اتینا بالحق بلکہ منگ رات لکھری پا قرآن بانے یقین دیدی دروغ جن دا با ایمان آسی ہوئی چیار ارس اللہ سے ہونے کہ یقین مخلوق دا دروغ ہوئی کدی دا من لین قرآن تا بنا سو کنا اور بیا زجر مشرکانو تا زجر بشر مت تخذ اللہ امیو والا دین نینی والا اللہ سوک نائب انیشتے دا اللہ سرا سوکا جتروا کوئے نیزن پدا وقی خامقات تلے وہ ہر یو جتروا پاغبان چی پیدا کرو خامقات سرکشی با زن بغٹ گرن لہو بعد دې په بعد باندې یني سر دغه بیکړو اټیک بیکړو نو تر اوسه خدای پاک په دې ملک باندې نو ناس کوي بل څوک نو وختي به د ملک تبا شو لکه صورت په اسرائیل کې تیر شو کنه قبل به اذا لب تو الى ذل عرش سبيلا نو به خامخا مخ تلو خوند عرش به کوس کړو د خپل تغ نه پای بناسو ځکه اریو نائب چې کوي مناب درجه حاصل اصل الغاری خانه نو سبحان اللہ پاک دے اللہ دانے دیو لے بیانے پورے پپڑو دے مخلوقاتو پکر دے مخلوقاتو نو فر دیرو چھتے دانے دیو سے سزاران جوڑے ہی وائم اخی خیر سے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ربي إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين وإن على أن أريك ما أعدهم لقادر لا ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون إثبات التوحيد بالأدلة الثلاثة ودروا قسمها دلائل فرد الله وحداني ثابتون وذا دي لانا آداب ورکي مبلغ لا مقرد شرکوشا نو دا ثابت دا وي چې اوس دای نه مانی دا الله عذاب پر راضي نو ته دا الله نو سوال کو چې الله کدی مشرکان لا عذاب ورکه په شرک باندې د قران په مخالفت نه الله ماته نه بچ کې آداب کتا دل ایسی ور کوئی دامن چې سور سور وې د دادلې نو دی یو یو دل دا شن ایسی ور کول شي چونکه شه القران نه ور کړ نو ما ور نه کوي سي او کتا سور کوئی د بار د سانتیا نو دا کدا کدا دل ایسی ور د غور ور کول شي دا د رومبای تا د دوه مادر چې سي شن لګا سان شي سړی دګا نه دا کما دې د فردا ټوټه ټوټه کا چې تا سپیا سانتیا شي اوس آداب مبالغ لا وقل رب ورب ما اما تريان يا خوخو ماتا اما تريان كترتو خي ماتا اغا يوادون دیتر لوس کولشی چی توحید نمانی قرآن نمانی پر عباد آبرا دین اللہ کترتو ماتا خی انزما پا موجود گئی کراولی نفر رب ورب ما فلا تجالی فی القوم الظالمین نما گرد ما پا قوم ظالمان که اللہ ماتی بچکی وإن على نوريكا أيقنا منغا پدی بان چوخو تا تا آغا چ وادے کو دی تر اللہ قادر قدرت لرم کیو اس بل ادب چر کل عذاب را دی نو دو مدم اس بیان توحید کو رد شرک او چ خدا دی بچ کی اے دفا بیلتی دپا کوا باغ طریقہ وان چا کل ات سیت ای سیا شرک لرا کما خطر گرا چه گر مخلوقات او اجز بیان کا چ اولیاء اجز دی مور خټه کی اجز ما شمول کی اجز بډاواله فراغله ځان نه بچ کړي مرګ نه بچ شوی ا قبر کې فراته دي ځان شروع چوتوله نو ارفا د پکاوا پاغ تر کوان چې خپل تر کا سش د پکو اسیا شرک لرا یا دوه معنا ارفا د پکا بلذي پاک کلمه باندې چې خپل کلمه د اسیا شرک توحید بیان اور رد شرکا نحن عالم بما یصفون منگا خپویو پاوانے چی دی بیانے او درے مدام چی خدا ازمانگ دی مجلس کی پلیتان رانی شی شیطانان رانی شی چی خلقو تو وسوسیہ چی چی گر دائے سوی آگے سوی وقر رب اللہ کسنگ چی صورت حج کی تیر شو آدم ر باوان کے چې کله پیغمبر بیان کړی شیطانان وسوسه چولی او دا د وسوسونو د مونږه د ملګری مونږه ساتي وقر رب او یا رب زم ما پناغون پتا سره د وسوسو د شیطانانو نه پناغون پتا سره اے رب زم ما ای حضورون چې حاضر شي د مونږه مجلس ته دا مخالفت به شیطان د شیطان ملګرو ته اثر تر دې پورې حتی تر دې پورې کله چې راشي او تندې خلقو ته دې د دې مخالفین ته الموت علامات د مرګ نو وای بده ورزما ارجعونی واپس کی ما دنیا تا واپس ارجعونی جمع د فعل راوړا نو جمع خود اسم راځي د فعل جمع خو نی نو ارجعونی دا را د فرض تکرار چې دا وای ارجعونی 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 الله ما واپس کی دنیا تا الله ما واپس کی دنیا تا الله ما فسک دنیا تسلا لالی عمل صالحا خامقا چ عمل کم نیک عمل سو دیو که عمل قران کنا نور مزو روزی خو نه وی فیما فاق تر چ فریخی می دی بچی بم قران تا کنز خدابم کینم کلا اچرنا نو واپس کیگی ان کلمتون یقینا دا خبره هو قار دی وینا دی و ان کدی دی کدی واپس لعاد لما نوانو مکه در شو صورت انعام کې کده واپس نو ده بیا غ بیمانی کوي آیت نمبر 27-28 کې همي ور ایم او خا دین برد خون پردا ده اله می وازو ترت پورتا کې دو پورې قبر ته دوی بردخ ستوي یو شه ده خدا محدثینو په اصطلاح کې برده وتوي او د فقها په اصطلاح کې ته خبر وایي خبر یو ده خبر یو ده فرق پکې نشته بردخ هغه مقام ده چې کوم روحونه فراتی ده مړو او قبر
دا په دنیا کې دا هغه مقام چې په دې کې بدن نه پراته دي، د دې روح او د بدن خدای پاک یو رابطه بل سره قائم کړی ده چې روح ته تکلیف ملاویږي په برداخت کې، او دې بدن ته تکلیف راځي، او چې روح ته په الین کې څه خوشحالی ملاویږي، څه خوراک کوي نو دې بدن ته خوشحالی راځي. مثال د خوب دی، لکه یو سړی اوده دی، یو سړی اوده دی او په خوب کې لاړ دغه ته لاړه کیسه خانې ته، او هلته چېرته دغه وخوړه ملایي کلفي وخوړه یا څه مټایي وخوړه بل څه، ادې را پاتې د پخلی کې د ویښتې ویښ شي پخلی کې خوندې مټایې، نو دی خو تللی نه دی، روح یې تللی هلته کې، نو روح یې مټایي وخوړه د بدن ته د هغې خوشحالي را ورسېده. یا چېرته دی ځنګل ته په خوب کې لاړه، ازمرو ورپسې دی په منډو منډو شو، او دی چې راویښ شو درزیږي، اړې ترزیږي او خولې خولې دی په یخ ژمي کې، نو دی خو تللی نه دی ځنګل ته، ته د روح هلته چکر و ازمرې د روح پتی شو، او د هغې تکلیف د بدن ته راورسېده. د برداخت مثال داسې، روح یې بل ځای کې پروت دی او بدن بل ځای کې پروت دی، چې روح ته خوشحالي ملاویږي نو بدن ته خوشحالي احساس کیږي لکه د اوده، او چې روح ته تکلیف ملاویږي نو بدن ته احساس کیږي لکه د اوده. دا آسان لنډ جواب دی. اوس دا خبره چې دا عذاب بعضې خلک غلطي کوي په دې کې، بعضې خلک وایي چې دا عذاب صرف په برداخت کې دی، روح له ورکوي بدن ته نه ورکوي، دا هم غلط دي. او بعضې وایي چې دا عذاب په دې قبر کې دی، موږ وایو دا هم غلط دی. په دې دواړو باندې دلایل دي. اوس که څوک وایي چې دا عذاب په دې قبر کې دی، هغه حدیث کې چې راځي چې کله مسلمان مړ شي او قبر کې کیښودی شي، یفسح له فی قبره 70 ذراعا فی 70، اندله په قبر کې پراخته او شی او یا غزه دی فلا او یا غزه دی فلا. نو چر دی قبر ته تعالی دلې چې بل قبر کزه شو لانی ډډو لانی زای پلن شو دی بل قبر. نو مسلمان قبر نه ول ټول کافران دی، دې کوم مسلمانان شته کنه، زغه ته نه خو مید چې کېدې شي الله تعالی خما مل کړی مسلمانان دی، د قران نه مخ کې مړ دی، ها د قران نه بار چې مړ شي نو بیا په هغه کې دا خطر شته چې دوی خو بیان شوی د مسلې کنه، او دوی نه مني نو کېدای شي اوسې برابر کړي، او د قران د بیان نه مخکې چې مړ دی دای په باره کې دا امید شته چې خدای پاک دوتر معافیو کې وته نو خبره غي نه دارنګې. نو د کرنګې چې څوک وایي چې صرف پدی قبر کی دی، نو پدی رب کی پدی قبر کی خوشحالی نے پدی، نو دا خبر غلط آ اچھا سو گئی پہ الت پہ ایلین، صرف پہ ایلین کے فائدی دی اور روح لا اور پسی جن کے نقصان تکلیف دے بدن لا، نو دا غلط ہے چپ قبر کے بدن تن راسی او کغم خلق چوی چپ دی قبر کی دی دا گئی او بل جواب ہم دے کہ پدی قبر کی ورا کم سڑے چپ سین کی ڈوب شی امیا نوخری او دا ہڑو قبر نشتا غلا بیاڑو عذاب نشتا دبردخ اکم سره چې په ځنګل کې زناور یو خرزمري ان هغه په بول کې هغه دی په هوا کې لودي، نو هغه به قبر او عذاب نشي. یې اندوان خو اډو خخینه اندوان خو خپل مړی وسو دی په ابو کې لاو کې هغه یې نو هغه لنیشته کته چې په دې قبر کې صدا را دی کې جزا ده، نو بیا خو اندوان دې بهر کړه. یا هغه مسلمانان چې چرته کې په ځنګل کې مړ شي یا په دریاب کې مړ شي، نو یې خو دې بهر کړه د قبر نعمتونه نه بھائی، دغه روح لار دغه ته ایلین ته الته ته فائدې، او دغه بدن دغه په سین کې دی یا په هوا کې دی زری زری، هغه ته الله پاک هغه تکلیف او خوشحالی رسوي. کدی دوانو بدن دی نو د روح هغه تکلیف ته رسی دا. اچھا څوک وایي چې په صرف په دغه کې دی په اسمان په ایلین سجین کې دی، نو دا هغې اوس هغه حدیث چې نبی اسلام په لاره تېرېده او دوه قبرونه ولیدل چې په هغې کې په مړو باندې عذاب چالو، نبی اسلام کوش او یو دوه شنې لخت راغی هغې په هغې باندې ټک والې او دې دواړو باندې عذاب چالو دی په دې قبرونو والا، نو چې تر تو دا لخت شتین دی نه به عذاب لرې شوی. نو که توای چې تش ایلین کې نه بھائی سجین کې عذاب و او دې مړو ته هغه عذاب راته، نو نبی اسلام په لخت ورو چې عذاب په هغه پاغه لخت وبا جان. نو بعضی خلک ولګي اوس په مړو باندې لخت کی دي په قبرونو، هغه نبی اسلام معجزه او ته پته ولګي دا تاسو پته لګي چې دای باندې عذاب دی که عذاب که ثواب دی. او بهرحال بردخ محدثین د قبر نه تعبیر کوي په بردخ سره، او د فقها تعبیر کوي په قبر سره،
او کم خلک چې وای چې صدا دې خبر کوم دې غلطی کوي ازو کوي چې پدې کې ور صدا نشته او هغه دا کړه برداخ کړه هغه غلطی کوي تکای امام شیخ الاسلام رحمت الله علیه یو ځل به میتر کې ما سلام کړی دا اولیا سره نشي کولای دې لمزه تو چا وته وي چې دا پلان کې دا قبرونه اولیا دي نو موږ چې له ساروی زمونږ او پړتي کې زمونږ اسپی یا زمونږ ساروی او پړتي نو موږ هغه بودو نو دا او به کې خینه شي هغه ته تی پی دا سوق دي ایو دا اولیا دي کوي سوق دي اولیا دي کنه نو څنګه په تا ته دا وی هغه کرامته دي کرامته هغه خلکو چې بیت الله غردول او اجرسا دی وړو او سو کال بیت الله بیا اجرسا دی وګره سو کال ا بیا یو بچا دغه تر جنگ مو کو خوسه په یو روایت مولید دلی مخره کی چې وغلې پیسي ورګه خلکو لا د اجرسا دی تن راړو ډیره مده دا بیت الله سو کال شل کال کې دویش کال بیا اجرسا دی پات شو دی نو دا خو خلکو چې بیت الله روان کړو اجرسا دی ټولو ویدا په دې عذاب چالو دی مړو ته عذاب ښکاری د قبر ا نبی اسلام وای د مړو د قبر عذاب الله پاک د انسانانو جنات نه بند کړی دی انور زناور ته ښکاری څوک چې مونږ ته کشف کبور کې وته جوړ زناور یې هلکه زناوړه ته خو زناوړ یې لکه چې انسانان به نبی اسلام وای بند دی د خبر وای کشف کبور ته کېږي وای زناوړه ته لکه چې زناوړ تا تک کر جی کنا نو بہرحال پدی من تفصیل کرو پہ اصول کے دا خواستے بخ دا خوان دا بار لگی خبر پہ اگر نو تا خب پوشی جی برداست دا قبر ستاوی اس اس بعد دا قیامت فائدہ نفع پہ سورا دا پردے و تاوی دا مسلم دا انسانان دا پہ پردہ کی دی دا دنیا نا یعنی گویا کہ آخرت کی ادا آخرت والا نہیں پا دا آخرت نہیں پا پردہ کی دی یعنی دا آخرت پا اتبار دی پا دنیا کی دی ادا دنیا پا اتبار من دی آخرت کی دی دا سمانا بردہ سمانا شوان فیضا نفخ فیستور فاس کرا چی پوک والی پیش پیلا ہے اس بات دا قیامت نو نبی تا پوز نسبون پا میدیش چی تا چاہ دی ہے دا قیامت پر وضا پختانا نوی چی تا زوی دا فلانا کرا فلانا او هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه وي څوک به څه کالي ښایست د مور انیا نو دغه رض معنی په نسب نه شي خلاصېدی چې زه سید یم او زه خو فاروقي یم زه پلانکی یم زه پلانکی مولای صاحب زه یم په دغه ورځ کې انا به دی تپوس کولی شي د یو بل نه په سبق خلاصېږي په من ثقلت معادینو نو هغه څوک چې درنې شوې تلې دا مال د هغه هر څوک من عام دی که سید وي او که غیر سید وي که عربي وي که عجمي وي خو چې دا مال تلې درې نه شي که تورې که سپینې که امي که مولای نو دا کدان دی دی کامیاب ومن دم عام دی هغه څوک چې سپکې شوې تلې عمالو که سید وو که غیر سید وو که سپین وو که تور وو که د مولا دی وو که مولا وو که طالب وو خو چې عمال سپک شو نو دا کدان دی دی دا کسان تاوان کوي چې له خپل ځانه په جهنم کې به همیشه وي تل فوجهم النار او پرته یې مخونه دی اور ا دوی په دې کې بد شکل د اسخه شکل و دوی په کو د قران په اوریدو بد شکل کېده کنه و دا تو تل علم آیات بینات تعرف یو جو لذین کفر المنکر یا قاد نستون بالذین تلونا علم آیاتنا مخ تیر شو اتم روا تر کې قران به چوریدو نو دوی مخ بروانې دو نو الله ول دا مخ روان کی مخ به پړتی بد شکل وشي او تبو ویل شي علم تکون آیاتی آنو زمایتون چی رستے شو پتا آزمانستا علاقہ کی گلبار کے دارنگ پر بلا علاقہ کے نو تا سو وی پاقی من تک دیب کرو تا باوتا تو بسا نکی ناس دیکھنا نو قالو بوی دی ربنا ورزنگا غلبت علینا شقتنا زورا ورشو پا مگوان زنگا با زمان بدبختی مردیر بدبخت و خدایا و کننا قوم قالین او مگا قوم گمرا مردیر گمرا نو خدایا ربنا اور زنګ اخرجنا منا باسم دې جانم نا پس کوم وا پشو خلاف ساده کتاب تا اقرام وي ظالمان خدا موږ یو دنیا ته ولې بیا به موږ قران ته کینو کوم بیا و نه کړ کنه قران ته کینو موږ به ظالمان یو ښا نو قال و یلا اخسو فی کل شی سپو پدې کې دا اخساد سپیکر کول ته وای دې ته سپیول وې دې ته سپو کار کړو
چا چې به قرآن بیانو دی بر په کندله وینا کول دی بر په بکواس کو دا دې دا و یاغ و ایدان من یغ نه مانی یخ صوفیا قریشی په پدې کې فمثلو کمثل کلب کوم څه تر شو وتو علم نبا الذی آتینا فانسلا منها فاتبع الشیطان فقان من الغاوین ولو شئنا رفعنا بها ولكنه اخلد الارض وطبع هواه فمثلو کمثل کلب ان تحمل یلد او تترکو یلحظ سپی تی جوڑ سا سپی دنیا کے سپی ہو دنیا کے سپی ہو پا دین بانے پیسے گٹھا دیں آل دا بتا اللہ سپی رکشا کوریشا سپی ہا کوریشا سپو پا دے کے ماتر خبر ما کوئی آیت نمبر 176 177 سورت عراف تیر شو انہو کانا فریقو میں نے وادی یقینا ہوا یا ڈالت مات باندی گانا چوئے بے ورد دنگا آمانا مگی مارا کتاب باندے منگستار کتاب مانے لے دے خدا نفاق تیر لانا نباقنا ہو کہ منگتار دے تیرو گناہ ہونے چستار کتاب نا کم غفلت کرو کال دعا درے سالور نا منگتا ما پیو کے وارحمنا رحمک پا منگ بانے اللہ منگ آئین دا قرآن نا کٹ دکے وانتا خیر رحمین آتے غرد رحم کا ان کو نا نفتق آئی با داوے نفتق آتوں مو سخریا نتاز با انی والا آئیلہ پٹھو کو وان تاویدہ ازگار دی حتی انسا حکم دری کے حتی آکے چھے پری خود تاونا دے ٹوکو داک پرستو ذکر زما کتاب دا قرآن نا دوڑی دو سبب سے چھے داک پرست را ٹوکے فاکون تو منون تا تھا کون اوی تا دائینا خان دے دون کی انی جزیتم علیہم بیمجم یقیناً ما بدلور کر دیتا نا پتا اب داچ دیکھ لکشو ستا پری ٹوکو بانے انہم یقیناً دائی ہم الفاظرون دائی دی کامیاب قالا اوی اللہ کم لویستم سورہ وقم تیر کو پا دنیا کے دا شمیر دا کالو نا او بای دیلا بیس نیومن منگ وقت تیر کو یو رد یا سبا دی صدر رد تا پوز کا دا شمیر کو ان کو نا یو رد اش پیتاو یا کالا عمر وقت یو رسخ کاری قال بای اللہ آو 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 ٹھیک کو تا تو وقت لگ تیر کو آو دا آخرت مقابلہ کے دا شپیتو کار سمو صدق دا حقیقت تے قال بای اللہ اللہ بیستم اللہ قلیلن تاسو وقت تر کرو پا دنیا کے مگر لگ تاسو وقت نو تر کرو پا دنیا الا بیتو انہا پیا تاسو وقت نو تر کرو پا دنیا کے مگر لگ آو داش پیتا کالو واقعی لگی دی لو انکم کنتم تعلم کاش کچروی تاسو پویدون کی کپوی دے کاو خدویج دا خلق اگی تقوا تاوی او تاوی چی نشت مالا من زوال تا با قسمون خورم با قسمون با خورم چه مالک من دل نتلل خونیشته نو که آو آخر پوششوه چه او دالگی روزی دی اپا دی اگر دیر روزی قیمتی دالو گونی جوان ده نو پا دی لگ جوان بانه اگر دیر جوان قیمتی کی لو آن نگم کاش که تاسوی پویدون کی بیاد اجر اپا حاتے باتو ما آیا گمان کوئی تاسو آن نکم خلق ناکم چه تاس چایی پیدا کرمی تاسو آباس آن بے آباس بے امرو نهی تم آسے پیدا کرے خدا پاک فضول کار کرے چیزی پیدا کرے کتے سلا پیدا کرے وانکم ایلینا راتور جاؤن اگر گمان کوئی تاہ چھے منتب وافات نشئی نو فتعال اللہ الملک الحق نو دیرو چد دی اللہ بات شاہد پر اختیا اگا خوابا سے نکئی تو پدی سوچ دی کرے سلا پیدا شوئے ما اول پدی سوچ کرے چھے اللہ پر وافات دما لا الہ الا ہو نیشتے بلا جت رابی دی اللہ نا مالک دزار شه عزت من نپی شرف دعا و ما یدو ما لا اعلان آخر او چا چرامات که سردار اللہ نمدگار بل لا برحان لہو بی چنی شه دلیل در پاگے بانے سا دلیل چا اللہ ابل رحمت کا یا وسیلی نفا انما حسابو یقین حساب کتاب دادا اللہ تغری اللہ پر تپوس کری انہو شاندار نا کامیابی کی کافران کافر چاہ رہے جبل ترامل چھوئی قد افلح المومنون سرکیول دتو انہو لابلہ الكافرون چاہ بل تواز کری دا کافر نا کامیابی کی وقر رب اوی اوارا بزما بخنو کی ماتا ارامو کی پما باندی وانتا خیر راہیمین آتے غرا درہم کون کنا نو مقصد دا سورتو اس بات دا توحید بالعدل تل سلاسا پدری وار قسمت دلائل سرا دا اللہ یوال ثابت ہو اول کل مومنان و خواہ صاحب بیان کرو آداغی کن دنیا دا آخرت بیائی پینزد دلائل بیان کرو اول دلیل دا انسان دا پیدا کیو دو دا فارد اجرد دا آبیا چی پینزد دلائل بیان شو
انداغه نوا بیا دلال نقلیه پینځه شروع کړه داینه بار بیا ترغیب ورکړه بیان د قران کریم ته چې رزق حلال خو د الله کتاب بیان نه او نه منو کوله زواجره تخویفه ده منو کوله بشارتونه نو بیا دلال شروع کړه د آیت نمبر 78 نه دلال عقلیه محضه بیا د آیت نمبر 84 نه دلال عقلیه او اعترافی دا بیان کړه نو بیا د آیت نمبر 93 نه آداب ذکر کړه بیا اس بات د قیامت شروع کړه د آیت نمبر 100 کړه په آخره کې نفی شرک په دعا وکړه و